السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم ملگرو چې خبرې خوشاله به وي، آباد به وي، تر تازه به وي. مونږ چې کوم سبق شروع کړی دی او ان شاء الله العزیز آغاز به کیږي د تختی نمبر ایک نام. پر تختی نمبر ایک کې به مونږ دا خبرې ذکر کوو او په دې کې به مونږ هدایات ذکر کوو. د ټولو نه مخکې به مونږ ماشوم ته تعوذ دا به صحیح کوو او بیا به د هغې سره سره تسمیه دا به ورته صحیح کوو. کوشش به کوو ماشوم ته چې کله ماشوم ته مونږ بنیادی خبرې زده کړو چې تعوذ څه ته ویلی کیږي او تسمیه څه ته ویلی کیږي، په دې باندې به مونږ تاسو یوه هفته یا دوه هفته صرف په دې ماشوم باندې دا محنت وکړو چې دا تعوذ صرف یاد کړي، لکه داسې انداز کې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وس که داسې ماشوم وي چې هغه دا تعوذ ټول نشي یادولی، نو هغې سره به بیا نرمي اختیاروي او په نرمۍ کې به د هغې نه کار اخلی، یو لفظ ورته ووایه بس، د هغې لپاره کافي ده. چې کله مونږ تاسو ماشوم ته تعوذ یاد کړو په صحیح طریقې سره، دا چې کله بیا په اوله کې اعوذ بالله بسم الله کوي نو دا به ورته بیا یادوي. که چېرې ما ورته دې ماشوم ته تعوذ په صحیح طریقې سره ونه وي، نو دا به بیا قرآن مجید په اوله کې چې کله دا اعوذ بالله بسم الله کوي نو دا بیا ګډوډ وایي، صحیح به نه وایي. نو کوشش وکړو چې ماشومانو باندې ټول نه مخکې مونږ دا الفاظ شروع کړو چې چوټه خانه نن تا سبق دارې تعوذ څه ته ویلی کیږي، چې هغې درته ټیک کړو چې او تعوذ ویلی کیږي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ته، د هغې نه وروسته بیا به په دې ماشوم باندې دا ورته وایي چې تعوذ بچیا په څلورو ساګانو باندې تعوذ ویلی کیږي. نننی سبق زمونږ دی د تعوذ په باره کې، ځکه چې دا بنیادی سیز دی چې کله مونږ تاسو ماشوم ته بنیادی سیز زده کړو دا ماشوم خود به خود بیا مخکې روانېږي. جزاک الله احسن الجزا. ویډیو په خپله هم وګورئ او خپلو ماشومانو ته په کور کې دا هم ولګوئ او د هغې سره سره بیا دا په کور کې پراخلئ او دغه شاله دا نورانی سبق او قیدې دا سبق دا په یاد کړئ، ښه مزدار یاد کړئ پی او د هغې نه بعد کم ملګري زمونږ سره په دې پیج کې نوي وي او زمونږ دا ویډیو ګانې ګوري او شوقین وي چې او مونږ ته دې درس تدریس مفت ملاویږي، نو بخیلتوب به نه کوئ، په مینه محبت باندې ماشاءالله ورته هم لیکئ او په مینه محبت باندې دغه شاله دا بل پیج ته لکه تاسو سپورټ لم الحمدلله، تاسو د مینه محبت د وجې نه الحمدلله، هغې د وجې نه دا پیج الحمدلله ډېر ملګرو په اقرار باندې مونږ دا تیار کړو چې په دې کې به تاسو صرف د قرآن او مجید درس تدریس کیږي. جزاک الله احسن الجزا. کم ملګری نه وي زمونږ دا پیج ته ضرور پال ورکوئ. جزاک الله احسن الجزا. د الله په امان.